رفایمان من مولانا صاحب تا امر وکا مرگین دا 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 شناسه تا امر وکی دا دا جان صاحب حکومت تا دغل غریانو پا یوه میاشکی دا بیخ نو یوش دو سیاست پریزم دو سیاست پریزم دا تا بلاوی دی دا خواران دا کمی خوادی دا جزان ولی ونی نیو مولانا فضل رحمان صاحب دا زادی مات شروع کردی سوی مولانا فضل رحمان صاحب مولانا صاحب الرحمن دا وای چې دلته یو آئین دی په آئین کې د هر ادارې چوکاټ معلوم دی د پوځ چوکاټ معلوم دی د عدلیې چوکاټ معلوم دی د پریس چوکاټ معلوم دی د سیاسیانو چوکاټ معلوم دی په دې آئین کې لیکلي دي چې انتخابات به کېږي د ولس د انتخاباتو په نتیجه کې پارلیمنټ دا به د طاقت سرچینه وي دا به دا ګردې ادارې به تر دې لاندې دلته زموږ خلک اوس نومې اخې بدي کوي خلک وژني زه آیسا یم زه ایما یم ته آیسا یې ته ایما یې زنده باد خدای دې تاته دومره طاقت درکړي چې ته در سیایې زورور شې خدای دې دومره طاقت درکړي چې ته د اسرائیل د ایجنسی در موساد زورور شې خدای دې دومره طاقت درکړي لیکن په سیاست به کار نه لري دا ستا کار نه دی دا رباب ته نه شې والی دا رباب ستا کار نه دی ګزاره کوه وای کرپشن دی که کرپشن دی در ډېر لوی کرپشن چیرې دی په پیسو پاکستانۍ رانیول په پیسو پاکستانۍ رانیول د هغه وفاداریان یې رانیول هغه اخیستل بیا هغه د مرکزي اسمبلۍ ممبر جوړول بیا د هغه وزیر اعظم جوړول دا کرپشن نه دی نور څه شی دی دلته دا نشي شلی دی چې کم سړی خرڅېږي هغه وفادار دی چې کوم سړی وفاداري بدلوي هغه وفادار دی او چې کوم سړی وایي کاکا زه د خدای ویرېږم د خپل ولسه شرمېږم زه نه خرڅېږم دا غدار دی دا نه چلېږي دا اوس ستا کوم شی روان کړی دی چې آیس آی ایم آی انټلیجنس ایجنسیانې دا د دې سره به یې د دې تر لاس لاندې به یې به پاکستان چلېږي او د زوی مړی څه شي خورې خو د خاورو ډک سوویت یونین سوویت یونین میں یہ تجربہ بری طرح ناکام ہوا سوویت یونین میں کوئی بھی آدمی کے جی بی کی چینل سے گزرے بغیر نہ وزیر اعظم بن سکتا تھا نہ صدر بن سکتا تھا نہ آرمی چیف بن سکتا تھا نہ فلانا بن سکتا تھا سوویت یونین میں یہ تجربہ کہ جاسوسی اداروں کی مرضی سے حکومتیں بنیں گی یہ مضبوط ہوں گی پھر پیچھے سے کمیونسٹ پارٹی اس کا دفاع کرے گی یہ تجربہ سوویت یونین میں بری طرح ناکام ہوا سوویت یونین کے آرسنلز میں یعنی اسلحہ خانوں میں آج بھی اتنے ایٹم بم اتنے ہائیڈروجن بم ہیں کہ اس دنیا کو دو دفعہ تباہ کر دیں ان تمام بموں کے باوجود سوویت یونین کی لیڈرشپ اس کو دیکھتی رہی اور سوویت یونین سے کم از کم 16 ملک آزاد ہوئے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں بالکل مولانا صاحب نے ٹھیک کہا جو جرنیل جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی آئین کو مانتا ہے اس کو مولانا صاحب پہلا سلوٹ کرے گا میں دوسرا سلوٹ کروں گا جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی جرنیل ہے کرنیل ہے آئی ایس آئی ہے ایم آئی ہے جو آئین کو مانے گا یعنی آئین میں لکھا ہوا نہیں ہے پاکستان کے اکابرین کا لکھا ہوا ہے جو آئین کو مانے گا اس کو ہم سلوٹ کریں گے کہا جاتا ہے یہ ملین مارچ والے یہ خارجی ایجنٹ ہے بابا خارجی ایجنٹ یہاں تو سب سے بڑا سوداگر انگریز آیا تھا جو ہمیں بہت کچھ دے سکتا تھا جس سے ہم بہت کچھ لے سکتے تھے ہم اس مدر وطن کو بیچنے والا نہیں ہم اس کے دفاع والے لوگ ہیں ہم اس کو دفاع کرنے والے لوگ ہیں آزادی مارچ اس لیے چلا ہے ہم بالکل مولانا نے ٹھیک کہا پاکستان ہمارا ملک ہے یہ ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے اس میں پشتون بلوچ سندھی سرائکی اور بلوچ اپنے اپنے پنجابی اپنے اپنے علاقوں پہ آباد ہیں آئین میں لکھا ہے کہ منتخب پارلیمنٹ ہوگی کوئی مداخلت نہیں ہوگی الیکشن میں یہ میرا دوست ہے جام صاحب
یہ نماز بھی پڑھتا ہے، شریف آدمی ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، روزے بھی رکھتا ہے، اس کی داڑھی بھی ہے، اس کو جا کے کوئی شریف آدمی قسم دے دے کہ کا قسم کہ تیرے حکومت زر اور زور کے زور پہ آئی ہے، زر اور زور کے زور پہ آئی ہے یا واقعی نمائندہ حکومت ہے، وہ ہنسے گیا میری جان چھوڑ. کسی جنرل سے پوچھو، کسی جنرل سے پوچھو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے. خبر ادا جان ہوں یہ پاکستان دی پاکستان کی ضرورت دی جہانی طور د پشتانہ د نسل کشی د افغان د نسل کشی پروگرامونه روان دی. موږ مطالبه کوو د اقوام متحده تا قرآن کریم کی تشور علماء پا قرآن کریم کی اللہ پاک وائی که د مسلمانان و دوی ڈلی پا جنگ سر اختص وی تاسی باش وکی ورسی او بیا غلو تکشیر دی بیا که در معلوم اسوا چی دا گرم دی او دا ندی گرم گرم سر جگر و پی فکتلو در لاسه و نسی او بیا پیسه پا دغا ورو کی سلویش کال کیجی پا افغانستان کی جنگ دی اسلام زمج باش نکی امریکای نکی یونائیٹڈ نیشنز یې نه کوي او کم متحده یې نه کوي. نو عزیزانو موږ به دې ته نظر ساتو او دا وعده به کوو چې د خپل وطن د خپل وطن د نعمتونو د خپل وطن د ولس د خپلو بچیانو د عزت لپاره به چې څه قرباني پکار وي هغه به کوو. وخت د لمانځه دی، خلک زله غورځي راغورځي، بس لمنځونه مې خدای قبول کړه، الله دې خیر دې پیش کړي. ښه راغلاست. درې نعرې زه کوم د راکړې ورور عزیزانو. نعره تکبیر لش بزور مرا نعره تکبیر پشتن خوا مولانا فضل الرحمن آزادی مار او نمنو داد اغلو حکومت نمنو